ملګرو دغه نوی نظم د ټولو پښتنو ته په پښتنه مینه باندې ډالۍ وي. د نظم عنوان دی اوټونه. ګرځي کوڅو کې در په دره واوره، اوټونه ستا شو خو خبره واوره. په روپو نه کېږي چې مال ساتې، څنګه چې اوس زمونږ خیال ساتې. راتلونکي وخت کې به په داسې حالې، که نه د تیر په شان به بیا د جالې. راتلونکي وخت کې به په داسې حالې، که نه د تیر په شان به بیا د جالې. چې څوکیدار مو د خپل ور کیسې به، هسې نه بیا مو در په در کیسې به. چې څوکیدار مو د خپل ور کیسې به، هسې نه بیا مو در په در کیسې به. درته د تیر ژوندون قصه کومه، درنه وړه غوندې ګیله کومه. ناخبره په ما داسې زندګي تېره شوه، په ما بې حده غریبي او بېوسي تېره شوه. ناخبره په ما داسې زندګي تېره شوه، په ما بې حده غریبي او بېوسي تېره شوه. په مزدورو خوله خوله شومه زه، په شته ګرده کې بې ګرده شومه زه. روټۍ تېرومه خو تېرېږي مې نه، دا به مې هېر شي خو هېرېږي مې نه. روټۍ تېرومه خو تېرېږي مې نه، دا به مې هېر شي خو هېرېږي مې نه. نازک بدن لکه مرغۍ صاحبه، د خپل بچي وړې سلګۍ صاحبه. په خپلو وینو لمبېدلی پروت و، کتاب یې خواته سوځېدلی پروت و. نازک بدن لکه مرغۍ صاحبه، د خپل بچي وړې سلګۍ صاحبه. په خپلو وینو لمبېدلی پروت و، کتاب یې خواته سوځېدلی پروت و. د اور لمبې وې تر اسمانه پورې، اوښکې مې تلې څیرې ګریوانه پورې. نه مې جومات او مدرسه پاتې وه، نه مې د وران وطن نقشه پاتې وه. نه مې جومات او مدرسه پاتې وه، نه مې د وران وطن نقشه پاتې وه. په ما چې سختې تېرېدې صاحبه، ته رښتیا وایه په حال مې جړېدې صاحبه. د نن په شان دې هغه وخت زما تپوس کړی دی، زما په حال د یاره یو وارې افسوس کړی دی. د نن په شان دې هغه وخت زما تپوس کړی دی، زما په حال د یاره یو وارې افسوس کړی دی. په کومو سترګو نن زما د غریب ورله راغلی، بدل به اخلم خو افسوس چې زما درله راغلی. اوس په حیا عزت کې لاړ شه خو چې بیا رانه شي، مکرجنه بیا مې درته په خندا رانه شي. اوس په حیا عزت کې لاړ شه خو چې بیا رانه شي، مکرجنه بیا مې درته په خندا رانه شي. زه دیان ستا د زنده‌باد نارې زغملی نشم، زه ستا په شان غدار شعرونو کې ستایلی نشم. زه ستا په شان غدار شعرونو کې ستایلی نشم. زه ستا په شان غدار شعرونو کې ستایلی نشم.